بسم الله الرحمن الرحیم. نن به موږ د سیلف کنسپټ سیکنډ پارټ ډسکس کوو چې کم پکې د سیلف کنسپټ چې کم کمپوننټس وو چار نمبر کمپوننټس په هغې کې چې کوم دی هغه رول پرفارمنس دی. نو رول پرفارمنس چې کم سوسایټي د هغې ستا نه کم ایکسپیکټیشنز دي کم رول لکه ته یو سټوډنټ یې ته کم سټډي کې دا ټوټل ستا رول پرفارمنس دی. ته کم الته چې کوم پریزنټیشن دی هغه کې کوم هوم ورک دی هغه کې کوم ستا کوم اسایمنټ دی ټوټل دا ستا رول پرفارمنس دی ایز ا سټوډنټ. نو دا سیلف کنسپټ یو پارټ دی. نو دا اوس رول ریفرز ټو ا سیټ اپ ایکسپیکټډ بیهیویر. دا هغه رول چې د هغې کوم ایکسپیکټډ بیهیویر دی کوم چې توقع رسانه ډیټرماین بای فیمیلیل کلچرل اینډ سوشل نارمز. کوم چې ستا د فیملی یا د یو کلچر یا سوشل د معاشرې چې کوم نارمز دي کوم قاعدې دي د هغې مطابق ته کوم رول ادا کوي هغه ته ستا رول پرفارمنس وایي. The level of self-esteem is dependent upon the self-perceptions of adequate role performance. د سیلف اسټیم چې کوم لیول دی های لیول دی لو لیول دا به څه باندې ډیپنډنټ دي چې ستا کوم رول پرفارم کوي په یو سپیسیفک لوکیلیټي کې چې هغه ته په صحیح طریقې باندې ادا کوي ستا سیلف پرسپشن سیلف اسټیم به برابر وي. که دغه نه نو بیا به ستا لو سیلف اسټیم وي. and these various social roles stressor affecting role performance. اوس هغه کوم سټریسرز دي چې هغه په رول پرفارمنس باندې اثرانداز کیږي چې ستا رول خرابوي. نو رول اوورلوډ د یو خو تا باندې رول ډېر سیوا شي چې کوم اوورلوډ شي د باندې لکه سټډي د یو حده پورې د شي کولی هغې نه د باندې سیوا شي یا هوم ورک درته سیوا شي. نو دا رول اوورلوډ دی. دا بیا ستا په سیلف اسټیم باندې اثرانداز کیږي. رول چې کوم دی هغه کې به پرابلم کریټ کیږي. یا رول کنفلیکټ دی. ته سټوډنټ یې د نرسنګ سټوډنټ یې ته د هغې کې خوشحاله نه لکه کوم خپل فیلډ دی هغه دې خوښ نه دی. نو دې د وجې بیا ستا رول خرابیږي. whenever a person is unable to fulfill role responsibilities self concept is impaired. اوس په کوم ځای کې چې یو پرسن لکه هغه خپل چې کوم رول ریسپانسیبلیټیز د هغه چې کوم ذمه دارۍ دي یا کوم کردار دی هغه نشي پوره کولی ادا کولی نشي نو سیلف کنسپټ به په هغې کې بیا خرابیږي. نو ډایمنشن اف سیلف کنسپټ دی بیا د هغه په کوم ډایمنشن کوم سایډ ته دی د کوم ډایمنشن نه لکه فار ایگزامپل یو پکې سیلف نالج دی سیلف ایکسپیکټیشنز دي دا د دې ډایمنشن دي مختلف ذرایع دي. نو سیلف نالج هو ام آی زه څوک یم ته خپل ځان باره کې ستاسو کوم نالج دی دې ته سیلف نالج وایي. بیا سیلف ایکسپیکټیشنز ته د ځان نه کوم چې کوم ستا توقع ستا نه کېږي لکه ته سیلف نالج دا دی چې ته یو سټوډنټ یې نرسنګ سټوډنټ یې بیا ستا سره سیلف ایکسپیکټیشنز دا دي د ځان نه چې زه به دومره سټډي کوم دې های لیول ته به ځان رسوم. هو آر وټ ډو آی وانټ ټو بی زه څه جوړېدل غواړم او زه څوک یم. دا ستا ځان نه ایکسپیکټیشن دي. بیا سوشل سیلف ته معاشرې ته کوم ځان شوکې دا ستا سوشل سیلف دی. هاو پرسن پرسیو بای ادرس لکه فار ایگزامپل ته په یو پارټۍ کې یا داسې په ګیدرینګ کې فرینډز دي که فار ایگزامپل ته لکه فرینډلی ستا چې کوم عادات دي فرینډلی ته د خلکو سره انټریکشن ښه ساتي نو خلک به تا داسې پرسیو کوي چې دا فرینډلی دی. نو دا ستا سوشل سیلف شو کوم چې ته معاشرې ته شوکې. بیا سیلف ایوالویشن دی. هاو ویل ډو آی لایک مای سیلف ته خپل ځان په دې کې ایوالویټ کې که فار ایگزامپل ستا یو ټیسټ دی ته هغه ټیسټ ورکړې د هغې نه وروستو ته خپل ایوالویشن کوي چې آیا ما کومه سټډي کړې د هغې په بیس باندې ما ټیسټ کې مارکس ښه اخیستي دي که نه. نو دا اصل کې اگزامپل کې نه هاو ویل ډو آی لایک مای سیلف زه به په کوم لیول کې یم چې هلته زه خپل ځان لایک کوم. نو دا سیلف ایوالویشن دی. نو سیلف نالج دا ټولې بیا ایکسپلین کړي دي. ګلوبل سیلف دې ته وایي چې ستا ټوټل چې ستا کوم ټوټل سیلف دی دا پکې راځي لکه فار ایگزامپل ستا ویلیو بیلیفس دي ستا رول پرفارمنس دا ټوټل سیلف نالج ورته هم ګلوبل سیلف ورته وایي. از د ټرم یوز ټو ډسکرایب د کمپوزټ اف آل بیسک فیکټس ستا چې کوم حقیقت دی ستا کوم حقایق دي دا ټوټل په دې کې دا بیانوي ګلوبل سیلف چې کوم دی لکه ستا کوالټي شو ستا کې چې کوم کوالټیانې دي کوم معیار دی د پکې ستا کوم خصوصیات دي ټریټس دي images and feelings on hold about oneself ستا کوم ځان باره کوم فیلینګز ستا ځان نه نیولي چې زه دا یم دا ټوټل په دې کې دی دا ګلوبل سیلف وایي. اټ انکلوډ په دې کې څه څه راځي بیسک فیکټس پکې راځي کوم چې ستا بیسک دي سیکس دی میلی فیمیلی ایج دی څومره ایج دی ریس شکل ته وایي کوم چې
ستا په اپیرنس یو اتنیسټي د یو ریس دی که نه اتنیسټي ستا نسل سره تعلق ساتي او ریس چې دی ستا د شکل سره تعلق ساتي لکه بلیک پیپل شو وایټ شو اکوپیشن شو ستا کم پیشې سره تعلق دی کلچرل بیک گراوند دی کم کلچر سره تعلق دی لکه فار ایگزامپل پښتوني پنجابي دا ټول دا په کلچر بیک گراوند کې سیکشوال اورینټیشن تاسو مخکې بیا سیکشوالټي به هم وایي که نه سیکشوال اورینټیشن بیا په 3 ټایپیزم سره یو بایسیکشوال چې هغه میل او فیمیل دواړه طرف ته اټریکټډ دي دواړو سره د هغې سیکشوال انټرکورس لکه هغې خواهشي بیا پکې بیا په دې کې بیا تاسو مخکې زه په هغې کې بیا شته دی که نه لکه سیکشوال اورینټیشن دې ته وایي چې بایسیکشوال دی که نه صرف فیمیل طرف ته اټریکټډ دی یا میل طرف ته په هغې کې بیا دغه راځي پرسن پوزیشن ویت سوشل ګروپ ستا پوزیشن په سوشل ګروپ کې څه دی لکه فار ایگزامپل یو ګروپ ته د هغې ممبر یې که نه ته ستا په هغې کې څه رول دی څه پوزیشن دی دی سټوډنټ یې قابل یې ویک یې په دې کې بیا کوالټیز آر ټریټس راځي ستا خصوصیات د ډسکرایب ټیپیکل بیهیویر فیلینګز موډ اینډ ادر کریکټرسټک ستا نور چې کوم خصوصیات دي جنرس ته سخي هارټ هیډډ یې غوسه له زر درځي امبیشیس اولو العزم ته وایي یو کار ته اراده کوي او هغه بیا هم هغسې کوي امبیشیس دې ته وایي یا انټیلیجنټ ذهني طور قابل یې دا ستا په کوالټیز کې راځي بیا سیلف ایکسپیکټیشنز انوالو د آیډیل سیلف دې ستا آیډیل سیلف ته د ښایي ستا کوم امید چې زه به دې حد ته رسم ستا د ځان نه کوم توقع وي د سیلف ا پرسن وانټ ټو بي هغه سیلف چې هغه یو انسان غواړي زه دې دا شم it is the setting of present and future goal په دې کې ستا موجوده چې کوم ګول ځان له تیاری او فیوچر دپاره دا پکې راځي expectation for self flow from various sources د مختلف سورسز ته د سیلف مخکې بوتلو دپاره چې ته کوم څه کې expectations دغه کې بیا سیلف expectation راځي the ideal self constitute the self one want to be آیډیل سیلف څه ته وایي په دې کې څه راځي چې ته څه غواړې چې زه څه شی جوړ شم دغه آیډیل سیلف دی ستا سیلف ایکسپیکټیشن ډیولپ انکانشیسلی دا انکانشیسلی ډیولپ کیږي د وړوکوالي نه ارلی ان چایلډهوډ ان آر بیس آن امیج آف رول چې کوم امیج آف رول یې لکه فار ایگزامپل ماډل سچ از پیرنټ شو لکه بچی چې یا مور او پلار ته ګوري که مور او پلار د هغې ایماندار نو بچي هم سبا له ایمانداري دغسې یا نن سبا خو د موبایل دور د څوک فلم ګوري شاهرخ خان د هغې آیډیلي نه د شاهرخ خان په شان ځان نه بیا ایکسپیکټیشن کوي زه به دغه جوړېږم نو دا ستا سیلف ایکسپیکټیشن کې ټول راځي سیلف آیډیل از د پرسپشن اف بیهیویر بیس آن پرسنل سټینډرډ ان سیلف ایکسپیکټیشن اوس وایي چې دا سیلف آیډیل چې کوم دی د هغه پرسپشن دی د بیهیویر چې دا په څه باندې بیسي پرسنل سټینډرډ ستا څونه سټینډرډ دی ته ځان ته څونه معیار ورکړې and self expectation او ستا توقعات کم لیوله پورې ستا توقعات زه به دا دومره لیوله پورې به زه مخکې ځم دا ستا سیلف آیډیل دی social self is how a person perceived by others معاشره تا ته به کم نظر ګوري and society نور خلک او معاشره ټول چې تا څنګه پرسیو کوي the self is a social context background they focus on explaining an individual actions within a group ته ستا په معاشره کې کوم ته ایکشنز کې نو د هغې په ترو باندې تا خلک پرسیو کوي که نه چې دا داسې انسان دی ښه انسان دی یا غلط انسان دی نو ته چې دلته کوم د ایکشنز کې په دې ګروپ کې دا ستا سوشل سیلف دی اټ انویسټیګیټ دا څه انویسټیګیشن کوي تفتیش کوي د کوېسچن اف هاو د پرسنل سیلف ریلیټ ټو د سوشل انوایرمنټ نو دا ستا لکه ستا چې کوم پرسنل ذاتي سیلف دی د سوشل انوایرمنټ ستا د نورو خلکو سره کوم تعلقات چې راځي دا تا ته ښایي چې دا انسان تعلقات شي جوړولی یا نه شي جوړولی نو چې کوم لکه څوک اوس تعلقات شي جوړولی فرینډلی نو د سوشل سیلف ټیک دی که دا نه نو بیا سوشل سیلف چې دی نیګیټیوټي سایډ ته ځي سیلف ایوالویشن دی بیا سیلف اسټیم از د ایوالویټیو دې ته ایوالویټیو دی چې دا ستا ایوالویشن کوي تا څومره ترقي کړل ستا عزت په معاشره کې څومره سیوا شوی ته محنت څومره کې an effective component of self concept effective تاسو ته ویل چې د افیکټیو چې کوم کنیکشن دا زیاتره د ایموشنز سره ایموشن بیا که ته کامیابی سایډ ته تللی نو ته به بیا خوشحاله که ناکامۍ سایډ ته تللی تا خپل ایوالویشن وکړو نو ته به بیا سیډ خفه وې نو دا ستا ایوالویشن شو نو بیا به د دې ایوالویشن خبره کوي
the appraisal of oneself in relation to others. ته چې کومه اندازه لګې لکه ته نور خلکو ته وګوره بیا خپله اندازه لګوي زه محنت کوم که نه کوم دې اندازې لګولو ته ستا سیلف ایوالویشن وایي. ایونټس یا د ایونټس آر سچویشن یوسز د حالاتو ته وایي د حالاتو مطابق ته ځان چینج کوي یا تا باندې داسې لکه یو ځل د باندې داسې حالات راغلي رسک دی اغستی بیا د باندې دوباره راغلی نو ته به یې ځان ایوالویټ کوي چې یاره ما خپل ایموشن کنټرول کړل که نه مې کړل نو دا په سچویشن ته د دې اشاره کوي چې په هغې کې ته خپل ایوالویشن وکړي. میزلو سبسیټ اپ سیلف اسټیم نیډ اسټیم نیډ خو تاسو په میزلو هیراډ کې هم ویل او کوم تیوري چې وه نو سیلف اسټیم ستا سټرینث راځي چې ته څونه طاقت ورې اچیومنټس څومره څیزونه دي اچیو کړل. ماسټري مطلب ته په یو فیلډ کې های لیول ته ورسې هغه ستا ماسټري شوه ته څونه های لیول ته رسېدلی کمپیټنسي په تا کې د مقابلې کولو چې کوم ایبیلیټي د هغه د پکې راپیدا شوې ده که نه نو سیلف اسټیم دا بیا شو کوي. ریسپیکټ نیډ آر د نیډ فار اسټیم فرام ادرس دا ریسپیکټ چې دی نو دا د اسټیم نیډ لکه ستا په معاشره کې څوک عزت کوي ستا سیلف اسټیم به های کېږي نو دا په چا باندې ډیپنډنټ دی په خلکو ډیپنډنټ دی ادرز باندې چې هغه ستا ریسپیکټ کوي نو ستا سیلف اسټیم به ښه های لیول ته رسي. ډیولپمنټ اف سیلف کنسپټ اوس سیلف کنسپټ په انسان کې ډیولپ کېږي څنګه نو سیلف کنسپټ evolve throughout life دا د ژوند سره سره رواني and defend to an extent on individual developmental level او دا ستا په هغه حد باندې ته کوم لیول تر ډیولپمنټ رسېدلی لکه سکول لکه فری سکولر شو بیا سکولر شو اډالسن شو اډلټ شو په دې لیول ایکسټنټ د هغې مطابق به ستا سیلف کنسپټ جوړېږي. فارمیشن آف سیلف کنسپټ infants learn physical self different from environment کله چې کوم ماشوم یې که نه د 1 month نه نواله د 1 year پورې نو هغه صرف هغه د دونه پته چې سیلف چې ده د انوایرمنټ نه ډفرنټ محسوسوي لکه فار ایگزامپل هغه د خپل وجود ډفرنټ ښکاري لکه که یې بار انوایرمنټ کې یخني نو د باډي یخېږي نو بیا چغې وایي بیا پې خلک کمبلې ورارتئ ځکه چې دا خپل سیلف چې ده د انوایرمنټ نه مختلف ګڼي که یخني کېږي نو دته بیا محسوسېږي. بیا 2 نمبر چې دی if basic need are met که د چې کوم بیسیک نیډ دی کوم ملک دی که هغه ته میلاویږي چایلډ هیز پازیټیو فیلینګ اف سیلف نو د هغه به پازیټیو سیلف د خپل ځان په باره کې پازیټیو فیلینګز دی ضرورت به د هغه پوره کېږي. چایلډ انټرنلایز ادر پیپل اټیچیوډ ټوورډ سیلف کوم ماشومان چې لکه زیاتر سایکالوجسټ وایي تاسو غوسه کېږئ مه ماشومانو ته چې د هغو کوم ستا کوم اټیچیوډ دی هغه انټرنلایز کوي بیا به هغه هم سبا له به خلکو باندې غوسې کوي ځکه چې هغه به ستا هغه اټیچیوډ ته ګوري. چایلډ آر ایډلټ انټرنلایز سټنډرډ اف سوسایټي بیا چې کوم ورو دا ماشوم غټېږي که نه دا بیا د سوسایټي نه لکه خلک وایي که نه وایي انسان هر انسان ښه دی خو معاشره بیا انسان تیاروي که نه نو بیا د سوسایټي نه ته بیا هغه کوم اټیچیوډ چې ده ته انټرنلایز کوي بیا بیرته خلکو ته شو کوي. بیا سټیجز ان ډیولپمنټ اف سیلف سټیجز پکې کوم راځي نیوبرن نوال د انفینسي پورې دا چې کوم ټایم دی په دې کې صرف سیلف اویرنس ماشوم ته دا پته لګي چې بس زه یو انډیویجول زه یو باډي د انوایرمنټ نه زه جدا یم لکه د ماشوم چې هغه ته څنګه چې د هغې ډیلیوري وشي نو एकदम جاړي د هغې وجه دا چې د هغه اکسیجن دا سټیټس چینج شي هغه ته پته ولګي سیلف اویرنس و د راهي زه د ماحول نه جدا یم. بیا د هغې نه وروستو بیا سیلف ریکګنیشن دی ځان پیژندل دي ځان پیژندل داسې چې بیا لکه فار ایگزامپل ته هغه شیشې ته ودرې نو هغه ځان پیژني چې دا زه دا سیلف ریکګنیشن دی نو دا 18 منثس د ټاډلر چې ورته وایي هغې ټایم کې دا ماشوم ځان بیا پیژندلی. سیلف ډیفینیشن په پری سکولر کې چې ځان ډیفاین کولی شي زه هلک یم که جینۍ یم نو دا بیا په 3 ایئر کې دا ډیولپ کېږي. بیا سیلف کنسپټ چې دی دا په اډلسنس لکه مطلب د 12 نه واله د 18 پورې په دې درمیان کې د انسان سیلف کنسپټ ساري په اډلسنس کې هم او اډلټ کې بیا خو پوره سیلف کنسپټ خو سټارټ د 6 نه واله 7 ایئر د سکول ایج نه سټارټ اخلي. ډیولپمنټ اف سیلف کنسپټ کې بیا تیوریانې مختلف پیش شوي دي. ویریس سایکوسوشل تیوریز هیو بین ډیولپ ټو ایکسپلین د ډیولپمنټ اف سیلف کنسپټ مختلف تیوریانې پیش شوي دي. ا ډسکشن اف اریکسن تیوري اریکسن د یو تیوري پیش کړی و بیا مخکې ډسکس شوي ده که نه په ډیولپمنټل لیول باندې of psychosocial development related to self concept are follow. Erikson theory 1963 psychosocial theory state that
an individual development proceed throughout life. د انسان د ډیولپمنٹ سره سره دا کانسیپټ هم په ټول ژوند سره دغسې رواني. each of his 8 developmental stages include psychosocial task. دا کوم د په تیوري کې بیا د اته ډیولپمنټل سټیجز ښودلي دي that need to be mastered چې په دومره عمر کې یو ماشوم له پکار چې دې لیول ته ځان رسولی. نو په هغې کې انفنسي کې چې کوم دی ټرسټ ورسز مسټرسټ اټیچمنټ اینډ بانډینګ. اوس که یو ماشوم نو لکه هغې ته کوم ضرورت دي دا کوم ملک چې هغه ته میلاویږي نو دغې به ټرسټ ډیولپ کېږي او که دغه ضرورت ته نه میلاویږي بیا به مسټرس بیا به هغه لکه چا به اعتبار نه کوي. او ډیولپمنټل اټیچمنټ اینډ بانډینګ اټیچمنټ اینډ بانډینګ مین د به چې کوم مدر وي د هغې سره به یو بانډ جوړ شوی که ټرسټ وي. ارلی چایلډهوډ نو په ارلی چایلډهوډ کې به په دې کې اټانمي راځي یا به شیم ډاوټ به پکې راځي. لکه فار ایگزامپل په دې سټیج کې دی په ډیولپمنټل ټاسک کې 40 ټریننګ اینډ سیلف مینټیننس. نو 40 ټریننګ دې ته وایي چې کوم د ټایلټ دپاره چې باتروم د تلو لپاره یا نور داسې ځایونو کې چې کوم ټایلټ ایریاز وي هغې دپاره ټرین کول چې بیا په خپله باندې انډیپنډنټلی هغه یورین پاس کوي. یا سیلف مینټیننس کپړې به خپله اغوستل شو لاس وینځل دا ټول په دې کې راځي. نو که فرض کړه دې ته به لکه ماشومانو ته په دې ټایم کې دا ټریننګ ته په خپله ورکوي که ته یې نه ورکوې نو هغه به شیم او ډاوټ ته بیا په خپله باندې یو کار نه شي کولی. ارلی سکول سټیج چې سکول ته کله اډمټ کې دا بیا انیشیټیو دی کې به دونه لکه په معمولي خبرو به ورته قارېږي نه چې ته ورته نه قارېږي به انیشیټیوز بیا به خپل اکیډمیک سکسیس سایډ ته به ځي. هیډینګ اے بی سیز چې کوم الفابیټس دي دا به یادوي. میکینګ فرینډز او تعلقات به ورو سازوي که ته لکه لږ شان ازادي ورکې او که ازادي نه ورکې دا به ګیلټي بیا به نه چا تعلق شي جوړولی نه به اکیډمیک کوم تعلیمي سیسټم دی هغې کې به هم ناکامي. سکول ایج کې بیا انډسټري ورسز انفیریارټي انډسټري سوشل کمپیټنسي دا بیا لکه چې کوم یو سوشل ګروپ دی کې به کمپیټنسي لکه مقابلې کول صلاحیت به پکې. فرینډشپ نیټورک یا خپل یو نیټورک به شي جوړولی که دا نه شي بیا په انفیریارټي کمپلیکس ته ځي لکه فار ایگزامپل دا تعلقات به نه شي جوړولی که ته یې ټرین نه کړې. بیا اډلسنس چې کوم د 12 نه والا 18 پورې کوم ایج چې دی نو آیډنټټي یا رول کنفیوژن د بیا یو خاص آیډنټټي یا به وایي زه ډاکټر جوړېدل غواړم یا هر فیلډ چې دا تلل غواړي په اډالسنس سټیج کې دا بیا شي ځان که ته صحیح ټرین کې صحیح ټرینینګ وله ورکړي. یا رول کنفیوژن یا به سروالی بروالی ګرځي یو فیلډ به نه شي سلیکټ کولی. نو په دې په سټیج کې ستاسو یو لویلټي راځي وفادار به وي اینډ فرینډشپ او فرینډشپ به شي جوړولی. بیا ینګ ایډلټ چې کوم وي انټیمیسي ورسز آیسولیشن. اوس کو دا ینګ ته صحیح ټرین کې دا به انټیمیسي دا به ځان له یو پارټنر ګوري یا به آیسولیشن ته ځي لکه واده ټول دا به دې کې میرج دا ټول پکې راځي. لکه دا دې کې ستاسو ټاسک چې فالینګ ان لو د به یار چا سره محبت جوړ کړی مینټینینګ ا ریلیشنشپ یو ریلیشنشپ به مینټین شي ساتلی او که فار ایگزامپل صحیح ټرین شوی نه نو بیا به آیسولیشن ته ځي. بیا میچورټي های لیول دا خو بیا جنریټیویټي به په دې کې لکه دا به نسل شي پیدا کولی او بیا سټیګنیشن دی بیا به نشي لکه سټیګنیشن مطلب جماو لکه چې نسل نشي پیدا کولی. هیوینګ اینډ نرچرینګ چلډرن ماشو خپل بچي به یو هغه به بیا نرچر کوي مین د هغې پرورش به کوي. په اولډ سټیج کې بیا انټیګریټي ورسز ډسفیر. انټیګریټي خو دا چې دا به د یو خاص سپیسیفیک لکه هانست چې دې ټول څه به اټیچ پاتې کېږي. یا ډسپیر یا به مایوس وي. امپارټینګ وزډم ټو ادرز امپارټینګ وزډم ټو ادر مطلب دا چې نور ته به نصیحتونه چې کوي نو دا په اولډ ایج کې نو که دا ټوټل سټیج دا پوره ورسول نو دا یو نارمل هیومن بینګ دی. بیا فیکټر افیکټینګ سیلف پرسپشن اوس هغه کوم فیکټر دی چې هغه په سیلف پرسپشن باندې اثر انداز کېږي. نو الټر هیلث سټیټس څوک بیمار شو بیماری په وجه باندې د هغه سیلف پرسپشن سیلف کنسپټ خراب شو. سیکنډ نمبر ایکسپیرینس د تجربه کېږي نو د هغه ځان باره کې چې کوم کنسپټ دی هغه کې چینجز راځي. ډیولپمنټل کنسیډریشن ماشوم شي ینګ ایج ته ورسي بیا بوډا شي دې سره سره سیلف کنسپټ هم خرابېږي. هیریډیټي کلچر شو یا بعضې خلکو په وراثت کې بعضې داسې عادات دي چې ټیم سره پکې هغه را پیدا کېږي یا د یو کلچر مطابق داسې کلچر دی چې د هغې مطابق بیا د هغه کنسپټ جوړېږي. انټرنل اینډ ایکسټرنل ریسورسز انټرنل ریسورس دا د ټیم سره ستا سوچ چینج کېږي د نالج راتلو سره
او ایکسټرنل ریسورسز دا دي چې بار چې کوم ستا انوایرمنټ کې ستاسو کوم خلک دی هغه تا ته پازیټیو خبرې کوي نو ستا کنسپټ به یا ښه کېږي او که نیګیټیو ته کوي بیا به خرابېږي. هسټري اف سکسس اینډ فیلیر، ته څونه فیل شوی که فیل شوی ډېر زیات نو ستا سیلف کنسپټ به نیګیټیو وي، که سکسس ته د ډېر میلاو شوی ته به پازیټیو وي. کرایسس آر لایف سټریسر، یا تا ته داسې پرابلمز راغلي دي اینډ کوپینګ، ته یا ته د هغې سره تا کوپینګ په صحیح طریقه نشي کولی، پرابلم مینیج کولی نشي، نو دا ستا سیلف کنسپټ خرابوي. ایجنګ، عمر دې سیوا کېږي، ایلنس، بیماری، ټراما یا داسې اکسیډنټس ته سره راځي چې هغه تا ذهني طور هم خرابوي، نو د هغې سره بیا ستا سیلف کنسپټ خرابېږي. بیا افټین کلاینټ هسټري اف سیلف کنسپټ، د کلاینټ نه به د سیلف کنسپټ باره کې هسټري څنګه لي، هغه کوم داسې پروفیشنل کوېسچنز دي فارمل، نو په هغې کې اولی کوېسچن دی هاو ووډ یو ډسکرایب یور سیلف، ته به ورته ووایې چې ته خپل ځان باره کې خبرې وکړې چې ته خپل ځان درته څنګه ښکاري، نو هغه به تا ته شروع وکړي، بیا به تا ته پته ولګي د هغه د خبرو نه. هاو ډو ادرز ډسکرایب یو، نور خلک ستا په باره کې څه وایي چې ښه سړی دی که نه. وټ هیز بین یور ګریټسټ اکمپلیشمنټ، په ژوند کې د ټول نه غټ څه حاصل کړي دي. هاو ډز دس میک یو فیل، دا زه ستاسو نه کوم تپوسونه کوم یا نور داسې څه اکټیویټیز دا تا ته څه فیلینګز درکوي، څه احساسات درته درکوي. وین یو ریسیو پرایز ډو یو فیل ورتhy اف اټ، لکه اوس که تا څوک صفت وکړي نو ته آیا ته به دې خوشحالېږي که نه، ته دې ته عزت ورکوې که نه، نو هغې به تا ته بیا یا نیګیټیو ریسپانس درکوي چې یا نه او یا ها، نو هغې نه به تا ته پته لګي چې سیلف کنسپټ یې نیګیټیو دی که پازیټیو دی. بیا وټ ډو یو اډمیر موسټ اباؤټ یور سیلف، ته ستا به خپل ځان کې کوم عادت خوښ دی، ته د کوم ځان کې داسې کوم ایبیلیټي در پکې دی چې ته د هغې صفت کې خلکو ته. بیا هاو ډو یو ریاکټ وین یور ایکسپیرینس فیلیر، اوس که فار ایگزامپل ته یو کار کوې او په هغې کې ته فیل شي نو ستا ریاکشن هغې ته څه ستا خپل ایکسپیرینس باره کې ریاکشن څه. بیا هاو ډو یو کوپ وت فیلیر، اوس که ته په یو څیز کې فیل شي نو ستا مینجمنټ د هغې څه ته ټینشني کېږي، چرس شروع کوې که نه نارمل بس خپل ځان مینج کوې. بیا بل پکې هیو یو ایکسپیرینس پاسټ آر ریسنټ چینجز ان باډي ایمیج، آیا ستا د مخکې نه یا د ایکسپیرینس سره سره ستا باډي ایمیج کې چینجز خو نه دي راغلي، سیلف اسټیم کې یا داسې ځای کې ستا چا بې عزتي کړي د هغې سره عزت خو کم شوی نه، یا رول پرفارمنس یا تا یو رول کاو یو سټوډنټ وي یا یو ټیچر وي هغه رول کې خو څه چینجز نه دي راغلي د ټایم سره سره، نو هغې نه به بیا تا ته پته لګي چې سیلف کنسپټ یې خراب دی. بیا هیو یو ایکسپیرینس فیلینګ اف پاورلیسنس آر هوپلیسنس، آیا تا داسې ته محسوس شوی دی چې ځان داسې کمزور او ناامیده محسوس شوی دی چېرته. بیا پکې هو ډو یو کنسیډر یور سپورټ ګروپ، او هغه څوک دی لکه تا چې سپورټ کوي، ستا فیملی دی، ستا فرینډز دي. وټ ډو یو ډو ټو میک یور سیلف لاف، او ته داسې څه اکټیویټیز کوي چې خپل ځان په هغې باندې خوشحاله کوې، نو دې نه به تا ته بیا یو ریفلیکشن میلاویږي چې آیا د سړي سیلف کنسپټ پازیټیو دی نیګیټیو دی، سړی دی او که ښځه ده دواړه. نرسنګ ډایګنوز، بیا دې کې تاسو په سیلف کنسپټ باره کې تاسو مختلف ډایګنوزز جوړیږي. ډسټرب باډي ایمیج، یا چا باډي ایمیج خراب شوی، خپې کټ شوی، لاس کټ شوی دی، نو یا ایکسیډنټ کلی په هغې کې مختلف څیزونه شي راتلی. پیرنټل رول کنفلیکټ، یا پیرنټل رول کنفلیکټ داسې چې ستا مور او پلار ستا خیال نه ساتي، په هغې کې څه کنفلیکټ راغلی دی. بیا ډسټرب پرسنل آیډنټیټي، ستا پرسنل آیډنټیټي خرابه شوې ده، ته یو های لیولي پروفیسر وي بیا جاب چا لکه ویستلی نو کلرک دنه جوړ شو، دا ستا هغه پرسنل آیډنټیټي کې چینج راځي. ان افیکټیو رول پرفارمنس، یا ستا کوم رول پلی کاو په یو سوسایټي کې په یو ایریا کې هغه کې څه چینجز راغلی دي. کرانیک لو سیلف اسټیم، یا سیلف اسټیم دی لو شوی، سچویشنل لو سیلف اسټیم، یا یو حالات داسې راغلي چې د حالات مطابق دی سیلف اسټیم کمزوری شوی دی. ډسټرب پرسنل آیډنټیټي خراب شوی ده. انزایټي، یا په ټینشن کې. سوشل آیسولیشن، یا د خپل چې کوم ستا فرینډز دي د هغو نه جدا شوی دی، فیملی نه جدا شوی. هوپلیسنس، ناامیده شوی. پاورلیسنس، لکه کم ځان ته کمزوری ښکاري. دا ټوټل دا په دې ډایګنوز تا سره تشخیص د سره راځي. ریسک فار کمپرومایز هیومن ډیګنیټي، یا
ستاسو د خپل وقار د عزت د کمیدو خطره ده، ریسک اف پارلونلینس یا تا ته د یوازې کېدو خطره ده. نو دا ټوټل بیا په دې سیلف کنسپټ کې د دې په دا ټوټل داسې ډایګنوز چې په دې باندې دا ستا سیلف کنسپټ د دې په ترو باندې لکه چې ستا سیلف کنسپټ خراب وي نو د دې نه خلکو ته پته لګي. بیا اکټیویټیز هیلپینګ پیشنټ مینټین سنس اف سیلف. هغه کوم اکټیویټیز دي چې هغه ته وکړي نو هغه به یو پیشنټ ته پازیټیو سیلف کنسپټ هغه ته به لکه هغه ته چې کوم هیلپینګ اکټیویټیز چې هغه سیلف کنسپټ پازیټیو سایډ ته بوځي. نو کمیونیکیټ ورت ود لکس سپیچ اینډ جوډیسیس ټچ. که ته د هغه سره خبرې کې نو په پروقار انداز کې هغه ته ګوره چې هغه څه کومې خبرې کې. او جوډیسیس ټچ مطلب دا دی چې د ټایم کله هغه ایموشنل کېږي نو خیر داسې یا لاس یې په لاس کې نیسي یا په چې کوم د هغه بیک سایډ یې په هغه باندې د سلیکشن ټچ کوي نو د هغې سره د هغه چې کوم دی هغه ته د خپل ځان داسې عزتدار ښیي نو هغه سیلف کنسپټ د هغې ټیک کېږي. اکنالج پیشنټ سټیټس رول اینډ انډیویجولیټي. چې د هغه کوم سټیټس دی د هغه ته تسلیم کړه ته اوس ټیک ده که نه هغه چې ته څه خبره کوې هغې اکټیو لیسنینګ کوه. سپیک ټو پیشنټ ریسپیکټفولي. هغه چې کومې خبرې کوي نو په عزتدار انداز کې کوه چې هغه ته ریسپیکټ ورکوې. افر سمپل ایکسپلینیشن پار پروسیجر. ته کوم پروسیجر کې هغه ته په ساده انداز کې ته هغه ته ایکسپلین کوه. موو پیشنټ باډي ریسپیکټفولي اف نیسیسري. اوس خو داسې پیشنټ وي چې هغه په بیډ ریډن وي په بیډ باندې پروت وي ته د هغه باډي موو کوې نو په عزتدار انداز کې هغه موو کوه. ریسپیکټ پیشنټ پرایویسي اینډ سینسیبلیټي. نو د هغه چې کوم پرایویسي ده د هغې خیال ساته، کوم سینسیبلیټي ده کوم احساسات دي د هغو خیال ساته. اکنالج اینډ الاو ایکسپریشن اف نیګیټیو فیلینګس. اوس فار ایگزامپل یو پیشنټ دی هغه تا ته په ژړا شو د هغه نیګیټیو خبرې کوي نو ته داسې مه کوه چې هغه ته وایې چې بس غلی شه او دا ته فالتو لګي یا داسې کوم نیګیټیو خبرې چې هغه کوي نو هغې ته به غوږ دی هغې ته به ته دا نه وایې ته به هغه سټاپ کې نه هغه به اکنالج کې تسلیم کې وی چې خبرې ته به غوږ دی. هیلپ پیشنټ ریکګنایز سټرنث اینډ ایکسپلور الټرنیټیوز. او د پیشنټ سره په دې کې هیلپ کوه چې د هغه سټرنث هغه ته وښیې که نه چې ته خو د دې پرابلم سره ته مقابله شي کولی. الټرنیټیوز لکه نوې نوې هغې ته داسې اپشن ورکوه چې که ته داسې کار وکړې نو ستا دا پرابلم به حل شي نو دې ته الټرنیټیوز وایي. بیا د فالوینګ آر اکټیویټیز دیٹ نرس کین ټیچ د کلاینټ ټو انګیج اینډ ټو انکریز ون سیلف اسټیم. دا کوم اکټیویټیز چې دا ته کلاینټ ته ټیچ کړي د هغې سره هغه خپل سیلف اسټیم نارملایز کولی شي. لکه ټیکینګ ګوډ کیر اف سیلف. ته هغه ته وایي چې د خپل ځان خیال ساته. بیا ټیکینګ ټایم ټو ډو انجایبل اکټیویټیز. انجایبل اکټیویټیز ته ټایم ورکوه که هغه کرکټ وي که مختلف نور داسې گیمز وي هغو ته ټایم ورکوه. spending time with people that make you feel good about yourself. د داسې خلکو سره ټیم تېروه چې هغه ستا صفت کوي چې تا داسې خبرې کوي چې ته د خپل ځان په باره کې ښه احساسات راولي. لکه د پازیټیو خلکو سره کښېنه. لرنینګ سمثینګ نیو. او هر ټیم کې داسې کوشش کوه چې نوي نوي څیزونه یادوه نو دا به ستا ټینشنونه کموي. فارګیوینګ یور سیلف. او خیر دی که بعض ټیم کې د نیګیټیو سوچ کوه یا نه داسې غلط کار کړي نو په هغې دپاره خپل ځان معاف کوه. doing something nice for someone else. د نورو خلکو څخه ښېګړه کوه، خیرمار له خیر پیسې ورکوه، د هغې څخه به ستا احساسات ټیک کېږي. پازیټیو سیلف ټاک. د ځان سره پازیټیو خبرې کوه. لکه ځان باره کې نیګیټیو خبرې مه کوه ځکه انسان کله ځان باره کې په خپله نیګیټیو خبرې کوي نو بار معاشره خو به د هغه باره کې کوي. ګیوینګ یور سیلف ریوارډ. یا ریوارډ سیسټم دې ته وایي لکه فار ایگزامپل ته اوس داسې وکړي چې ته وایې 20 منټ پورې به زه نیګیټیو سوچ نه کوم. که ما نیګیټیو سوچ ونه کړ هغې باره کې ځان ته انعام ورکړه زه به بیا خوراک کوم دا څیز به خورم دا یا نور ایکسرسایز به کوم نو دا ګیوینګ یور سیلف ریوارډ لکه ځان له بیا انعام ورکول دي که نه نو دا اکټیویټیز چې دا ته پیشنټ ته وښیه نو دې سره به هغه سیلف کنسپټ پازیټیوټي سایډ ته ځي. اسسمنټ. اوس سیلف کنسپټ اینډ نرسنګ پروسس. نرسنګ پروسس کې به لکه نرسنګ پروسس باندې به څنګه سیلف کنسپټ به ته معلومې نو هغې اپلای کې به پې څنګه نو هغه کې اولی سټیپ اسسمنټ دی. ابزرو فار بیهیویر دیٹ سجیسټ ان الټریشن ان د کلاینټ سیلف کنسپټ. هغه بیهیویر ته معلوم که چې هغه د کلاینټ سیلف کنسپټ خرابوي د هغې ته اسسمنټ وکړه ابزرو وکړه ویې ګوره معلوم یې که پکې. اسس د کلاینټ کلچرل بیکګراؤنډ. هغه کلچر بیکګراؤنډ وګوره پښتون دی که پنجابی دی د هغې نه هم تا ته لږ ډېر کلوز میلاو شي اشاره.
determine the client feelings and perception about changes in body image. او چې کوم یو کلاینټ دی هغه سیلف پرسپشن کې پرابلم کریټ شوی دی یا باډي ایمیج چینج شوی دی، نو ته دا معلوم کړه چې د هغه فیلینګز د هغې طرف ته د هغه احساسات څه دي چې کوم باډي کې کوم د جسم کوم ایمیج دی هغه خراب شوی دی، یا سیلف اسټیم کې چینج راغلی دی یا په رول کې راغلی دی. بیا بل پکې اسس د کوالټي اف د کلاینټ ریلیشنشپ، دا کوم پیشنټ چې دی کوم مریض چې د هغه خلکو سره تعلقات څنګه دي، د هغې نه هم تا ته داسې اشاره میلاویږي د دې د وجې دا سیلف کنسپټ یې خراب شوی دی. اسس د کلاینټ کوپینګ سکلز، د هغه کوپینګ سکلز ته معلوم کا چې آیا دا یو پرابلم ورته راشي نو هغه څنګه په څه طریقه باندې مینج کوي. نرسنګ ډایګنوز تا سره مختلف کړي شي. آل ډو دیئر ملټیپل نرسنګ ډایګنوز لیبل فار الټر سیلف کنسپټ د فالوینګ لیست پرووایډ ایگزامپل اف سیلف کنسپټ. دا کوم لیست چې تا درکړی دا تا ته داسې شو کوي چې د کلاینټ سیلف کنسپټ خراب دی. ریلیټډ نرسنګ ډایګنوز امفیر ایډجسټمنټ. امفیر ایډجسټمنټ مطلب دا چې کله چاته یو پرابلم راشي د هغې سره ایډجسټمنټ نشي کولی، یا یو څوک اکسیډنټ وکړي هغه انزایټي ته لاړ شي، نو دا د دې چې کوم دی امپیر ایډجسټمنټ دی، ځکه هغه خپل احساسات نشي کنټرولولی. دا هم پکې یو ډایګنوز شو. انزایټي ټینشن شو. ډسټرب باډي ایمیج، د باډي ایمیج خراب شوی دی، دا هم یو ډایګنوز شو. کیرګیور رول سټرینث، یا د په کور کې داسې مریض دی چې د هغه صحیح لکه هر وخت کې هغه ته د هغه خیال ساتي، هغه ته کیر ورکوي، نو هغه په دې باندې بوج شوی دی، ځکه دا یوازې د یو پیشنټ ته هر ټایم هغه ته چې کوم خوراک ورکولي یا د هغه نور داسې صفایي خیال ساتلی هغه په دې بوج شوی دی، دې ته کیرګیور رول سټرین دی ته وایي. بیا سیلف کنسپټ اینڈ نرسنګ پروسس کې بیا پکې نور ډایګنوز دی چې ډیسیژنل کنفلیکټ دی، فیصله نشي کولی په حالاتو کې. ان افیکټیو کوپینګ، یو پرابلم ورته راشي هغه مینج کولی نشي، خپل احساسات نشي کنټرولولی. فیر شو، یریږي. هیلپلیس هوپلیسنس، ناامیده دی. لو سیلف اسټیم، سیلف اسټیم یې کمزوری دی. رسک فار لونلینس، د جداوالي خطره ده ورته. ان افیکټیو سیکشولیټي پیټرن، یا سیکشولیټي نه دی، مطلب چې کوم د خپل پارټنر سره کوم د هغه ښځې د هغې سره تعلقات ټیک نه دي، دا سیکشولیټي پیټرن دی ته وایي. رسک فار سیلف ډایرکټډ وایلنس، یا خپل باره کې دته خطره ده چېرته خودکشي مخکشي ونه کړي، نو دې ته رسک فار سیلف ډایرکټډ وایلنس وایي. فلیننګ بیا ته کې سلیکټ تھراپیز دیٹ سټرینتن آر مینټین د کلاینټ کوپینګ سکلز، داسې طریقې ته اپلای کا چې هغه د کلاینټ کوپینګ سکل سټرینتن کې نور هم قوت طاقت ورکړي او مینټین یې وساتي. انوالو د کلاینټ ټو انشور دیٹ ریئلسټک تھراپیز آر چوزن. ته کلاینټ په کوم چې کوم تھراپي ته کوم کیر ورکړي په هغه ته ځان سره انوالو کړه چې هغه ته دا احساس وي دا ریئلسټک دی، حقیقي. minimize stressor affecting the client self concept، او هغه څیزونه minimize کړي چې د هغه self concept خرابوي. implementation as with all the step of nursing process a therapeutic nurse client relationship is central to implementation phase. ته چې دا کوم تیاری وکړې هغه ته پریکټیکلی کوي، دا ستا implementation phase کې بیا راځي، ځکه دې ټول یو بل سره چې کوم ریلیشنشپ دی د اسسمنٹ، ډایګنوز، بیا پلاننګ او implementation. once the goal and outcome criteria have been developed، تا ځان له ګول ډیولپ کو، ګول دی ولیکو. the nurse consider nursing intervention، ته به پریکټیکلی هغه اپلای کې for promoting a healthy self concept، چې ته د هغه healthy self concept هغه پروموټ کی. and helping the client move toward the goal، او ګول سایټ ته کلاینټ بوځي، دا کوم نیگیټیویټي د هغه ته پازیټیویټي ته چینج کوي، سیلف کنسپټ یې نارملایز کی. health promotion، the nurse may work with a client to help them develop healthy lifestyle behavior that contribute to positive self concept. نو یو نرس داسې شي کولی چې د یو مریض سره د هغه چې کوم بیهیویر دی چې په هغې کې لایف سټایل ښه هیلدي لایف سټایل هغه ته ورکړي، ځکه چې ته هغه ته کوم ټیچینګ ورکې د هغې په ترو باندې به هغه یو پازیټیو سیلف کنسپټ به د هغه ډیولپ کېږي. نو نرس په دې کې په کار چې هغه هیلپ وکړي، نو د هغه کلاینټ به بیا پازیټیو سیلف کنسپټ د هغه ډیولپ شي. ټو فیسیلیټیټ د کلاینټ فار ایډیکویټ سلیپ، په کار دا چې ته داسې وکړي چې هغه ته داسې اکټیویټیز ورته وښایي چې هغه صحیح خوب وکړي، اینډ ریسټ او نور آرام وکړي، اینډ سټرس ریډیوسینګ پریکټس، او سټرس د هغه نه ته کمې مې میک هیلث سیلف کنسپټ. نو د دې په ترو باندې هغه سیلف کنسپټ پازیټیو شي جوړی دی.
لکه اگزامپل دیو ګایډډ امیجنري ورکړی. ګایډډ امیجنري دې ته وایي دا کوم تراپیسټ هغې کې داسې کار کوي چې کلاینټ یې هغه ته ووایي چې ته د یو 10 سیکنډ لپاره خپل ساه بنده کړه، ډیپ بریتنګ چې ورته وایي، او داسې سوچ کوه چې د خپل ذهن کې داسې ماحول را جوړ کړه چې زه د سیند غاړې ته ناست یم او د اوبو شړار پکې راځي. نو دې سره دا اصل کې دا سایکالوجي سره ریلیټډ خبرې دي چې په دې کې بیا هغه سټرس د هغه لو کېږي. نو دا زموږ سره سیلف کنسپټ و. که د چا څه کوېسچن وي نو بیا تاسو په کمنټ کې کولی شئ. اینډ تھینک یو سو مچ فار واچینګ.